Bismillahirrahmanirrahim. نننۍ لیکچر زموږ سره په example 12.9 او assignment 12.9 باندې دی. The example 12.9 ته وګورئ. The largest optical refracting telescope in the world is located at the Yarkers Observatory in the Wisconsin. The objective lens has a focal length of 19 meter and the eyepiece has a focal length of 10 centimeter. Calculate the total magnifying power of the telescope or estimate the length of the telescope. Now, your largest optical refracting telescope چې دا وي په world کې واقع دی یارکس کې او چې کوم observatory دی په ویسکانسن کې وي د دې فوکل لینث څومره دی 19 میټر دی آی فیس چې کوم فوکل لینث دی هغه 10 سانتي میټر دی او د دې ټوټل میګنیفاینګ پاور معلوم کړئ او length of the telescope معلوم کړئ. نو تاسو به ولیکئ چې فوکل لینث اف آی فیس دا 10 سانتي میټر راکړی دی که دلته تاسو خیال وکړئ 1 میټر دی 1 سانتي میټر دی نو یا دا 1 سانتي میټر ته واړوئ یا دا میټر ته واړوئ. په دې بوک کې دا میټر ته اړولی دی نو 10 سانتي میټر دی دا به شي 0.1 میټر او فوکل لینث اف اپټیکل فیس څومره دی 19 میټر دی. ریکوایرډ ډیټا کې څه غواړي ټوټل میګنیفیکیشن غواړي ایم اف تھیټا غواړي او ال غواړي. ایم اف تھیټا زموږ څه برابر ده ماینس اف ناټ ډیوایډ بای اف ای دی نو ام تھیټا از ایکول ټو اف ناټ زما سره ماینس 19 میټر به شي او اف ای بس څومره دی 0.1 میټر دې نه به راشي ایم اف تھیټا از ایکول ټو ماینس 190. دا ابجیکټ چې دی دا به څومره میګنیفای شي 190 هم به داسې شي میګنیفای شي. اوس د دې لینث معلومو لینث زموږ سره فارموله برابر ده چې اف ناټ پلس اف ای دا اف ناټ او اف ای دواړه جمع کوي اف ناټ دی 19 میټر او اف ای 0.1 میټر دا به راشي 19.1 میټر. تو کومه د دې ټلیسکوپ لینث بشي. خاو د assignment 12.9 ته وګورئ. An astronomical telescope has the following specification. F naught دا راکړی دی 985 ملي میټر او اف ای راکړی دی 5 ملي میټر. From these data points find the angular magnification. The data now angular magnification معلوم کړئ. Approximate length of this telescope. The telescope length approximate length هم څه کوي معلوم کړئ. اف ناټ به تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکئ 985 ملي میټر اف ای دی 5 ملي میټر ریکوایرډ ډیټا کې غواړي انګولر میګنیفیکیشن ایم اف تھیټا او ال غواړي. موږ پیژنو چې ایم اف تھیټا دا برابر دی ماینس اف ناټ ډیوایډ بای اف ای ایم اف تھیټا از ایکول ټو ماینس 985 ملي میټر ډیوایډ بای اف ای زما سره دی 5 ملي میټر. دا چې کله تاسو کالکولیټ کړئ دا به راشي ماینس 197 دا به څومره میګنیفای ماینس 197 ټایم مطلب دا به دغه ابجیکټ چې څومره دی دغه به 197 ټایم څه کیږي سیوا کړي. اوس لینث معلومو نو ال از ایکول ټو اف ناټ پلس اف ای نو ال از ایکول ټو ماینس ال ای اف ناټ زموږ څومره دی 985 ملي میټر او اف ای 5 ملي میټر دی دا به راشي 990 ملي میټر. د دې ټلیسکوپ لینث به څومره شي 990 ملي میټر.